جی د ژغ قدرمنې ستړي مه شئ امید لره چې روغ جوړ او خوشحاله ورته تاسو ته پته ده چې په علاقه کې ویرې بیا داسې مصنوعي چې کوم دي حالات سره خراب شوي دي لږ خلک په ټینشن کې دی او نورې قومي چې کومې لانجې دي هغه سره جوړې شوي دي لکه څه یوه ورځ خبر وغی د دمتونۍ د وزیر په منځ کې لږ څه کیسې سره خروپې شوي وي او پرین تېره شپه د غونډک باندې هم څه فایرینګ سره وشوه د څو قبیلې په منځ کې او ګرګوره چې کومه ده د هغې د پوره په بازور کې باقاعده اعلانونه کېږي مرکې کېږي جرګې کېږي نو دلته باقاعده لښکرې پرې کېږي انضمام شوی دی اف سی آر چې کوم دی هغه ختم شوی دی هغې باوجود داسې قسم لښکرې او دا د زمیني تنازع او پیره د یوه قبیلې او دا قومونه چې کوم دي دا والا درول په دا کې ریاست ویلې فعل دی میږ د قانونپوه اجمل خان اډوکیټ چې کوم دی هغه نه پوښتنه وکړله چې انضمام شوی دی په دا ورستې په دا علاقه کې د دا لښکرې د دغې مرکې د دغې تورې څه ګنجایش ته دی 40 افسیار و پاک در ریسپانسیبیلیټي د عوام وه خو چونکه میش په 25 آئینی ترمیم چې کله وشو په دا کې میش زم شولې فاټه په کې پی کې زم شوله په دا نه بعد میش ته د اپیل دلیل او د وکیل حق میلاو شو او میش ته باقاعده کورس روغلل د میش کورس په ټانګ کې دي کنه او دغه ذمہواری چې کوم ادو دغه چې کوم کرایمز کیږي دغه روکتام د سټیټ ذمہواری دو د پولیس ډپارټمنټ ته دغه ذمہواری دو چې د شی روکتام وکړو خو بدقسمتي نه دولت ځنه داسې خلک شته چې آپ د شی بند نه دی خوښ غوړي چې دولت داسې قسم خبره مخته روشي چې د یک سره د سټیټ چې کوم ریټ ته چیلنج شي او د ذمہواری دغه چې کوم د څکړه وړه کول یا لشکر جوړوي یا اعلانینا کو یا د یو داسې لشکر جوړ کو څلوشتي جوړه کو چې اصلي وخلی د یو کوم خلاف بل کوم تاور وداريږي دغه نه یو په عوام باندې ډېر بد اثر ویږي او بل غټه خبره دادو چې هغه خلک غوړي چې د نظام کمزورای کو اجمل خان خبرې تو څه واورېدلې چې په انضمام نه بعد دغه شیونه غیر قانوني دي او په چار دو چې ریاست په دغه باندې اکشن واخلي خو دلته ریاست اکشن نه واخلي موږ د کونسلر اتحاد چې کوم صدر دی مشر دی چیرمن قمر عباس نه پوښتنه وکړله چې تاسو دغه مسلې چې کومې دي دغه په پام کې دي ځکه چې ذمہور خو نن سبا د علاقې توس یې لوکل چې کوم حکومت جوړ شوی دی بلدیاتي لوکل ګورنمنټ چې جوړ شوی دی نو د ذمہوري د توس دي نو توس د ذمہوره پېژندلې دو توس په دا باندې مزل کړی دی خبره دا شی دی چې دلته چې څوره مسلې مسایل دي اکه زمینی دي اکا د غو د ګاډي په شکل کې دي دا ټوټل د سیول انتظامیه غفلت دی د سیول انتظامیه کمزوري دي دا د سیول انتظامیه ذمہوری دي چې دی کوم و دغه طرف ته نشي ځنه لور چې دی لشکرکشي وکړو یا دی خونریزي وکړو دغه سه ورسره ګورګورې مسله دو د ډېر وخت نه راونه دو نو پاغه کې چې کوم غفلت دی او کوم غفلت کیږي یا د خونریزي طرف ته راونه دو نو زه دا یم چې 100% د سیول انتظامیه غفلت هدای کمزوری هدو اصلاح شوی دو کیم د رنگ فیصله شوی دو په باندې سیول انتظامیه خاص کر ډي سي صاحب خبر دی چې کمیټي ورته جوړه کړې و نو ډي سي صاحب ته چار دو چې په کیم رنگ باندې په کیم طریقه کار باندې په صحیح طریقه باندې فیصله شوی دو نو په غم د خپل عملی اقدام وکړو دغه سره سره وس د رژیم مخته د غونډک ولا مسله دو چې هغه کې هم سر کې خل او سره درې خل چې خل دي نور یا دغه مسله دو نو هغه کیس خو چونکه وړی دی عدالت یې وړی دی عدالت کې لګیا دی په چار دادو چې دی عدالت اکشنی دا چیرمن قمر عباس چې دا وویل چې موږ سول کی چې حکومت سنجیده شي مقصد د دلته دا دی چې حکومت انتظامیه چې کومه دو هغه سنجیده نه دو مقصد دا چې دا مسلې کېدای شي حکومت په خپله دلته په د علاقه کې مسلې خپلې جوړوي نو موږ د وکیل نه دا پوښتنه وکړه د اجمل صاحب نه چې خروب حالات دلته داسې قسم لښکرې د دغې نه فایده چاته ده او دغه د کمزورولۍ یو خاص وجه دا دو چې د دی دولت چې کوم مخکې د دی کوم سټیک هولډر وي هغه شی نه د دی د لوس نه ووتل د میږ په فټ انضمام نه بعد د میږ لوکل ګورنمنټ هم روغی باقاعده انتخابات هم وشول د لوکل ګورنمنټ چې کوم د مالک سیستم و هغه چې کوم ویریفیکیشن دی که لوړ شي چیرمنون ته او دی خپل اختیارات نه غواړي چې بل چاته هینډ اوور شي
حالانکه دا ټولې ایلیګل جامې راونې دي او دی سټیټ ریټ چیلنج کړی دی او ګورنمنټ ته خپل سټیټ ریټ چې کوم دی دی داسې بحال کو چې کومینه ته دغه سپیس نشي میلاو چې دی په خپل منځ کې جنګ سره وکړو. تو سوار ودل اجمل خان یایي چې زوړه چې کوم سټیک هولډر دي هغه دلته چې کوم خلک نو سه هغه دا نه غوړي چې هغه دا ختم شي. دلته چې کله بلدیات انتخابات وشول نو چې زوړه کوم سټیک هولډرز وي هغه مطلب ملک دی اختیار ختم شه، اختیار لور شه کونسلر ته، چیرمن ته لور شه. خو په دغه ځای کې دلته یوه مسله دا جوړه شوه چې چیرمن او کونسلر چې کوم خپل اختیارات باندې اول خو پوه نه شه او که پوه شه نو اختیارات چې کوم اختیارات وي هغه یې په صحیح طریقه استعمال نه کړل، په کچارۍ قبضه ونه کړله. زوړ خلک چې کومه نو هغه زوړ خلک بیا په غځې باندې په غرنګې چې کومه قبضه یې وه قبضه یې وسوتله. دغه سره د تو د ریاست چې کومې ادارې دي دلته سیول انتظامیه دو په هغه کې پیره ملاتړ د دغه خلک دی وکړه چې دا نوی ژوند یې ګوره چې کومه دو چې دا مختار ونوځي. نو په دغه ځای کې موږ د اجمل نه دا هم پوښتنه وکړله چې لکه کونسلرون چې کوم دي او مطلب بلدیاتي نمایندې چې کومې دي دغه سیاسي خلک په دا باندې لګیا دی، ټول د علاقې خلک د امن غږ کو د منډه ترپه وایي نو دا د ریاست ریټ ویلې نه بحال کیږي. خامۍ کمزورۍ په کوم ځای کې دي؟ څو وجوهات دي. اول غټه وجه دا ده چې د میش کورس چې کوم دي دا په ټانک کې دي. که چیرې دا د میش کورس دلته په ساوت وزیرستان په لور کې دننه وای دولته د میش په خپل ډسټرک کې وای بیا ډېر خلک دغه د پولیس نه فایده واخیستلی او چې کوم کورس په دا کو دی باقاعده کسینه هکړلی او پولیسو اف آی آر هکړلی. مثبت قسمتي دا چې 170 کیلومتر میش په یوه اف آی آر کې دریمي او 170 کیلومتر چې کله میش دریمي په دلار کې خطرې هم دي. یوه غټه وجه دا چې د میش کورس په خپل ډسټرک کې نه دي. دومه وجه دا چې د میش چې کوم د نوی نظام دی دا مختلف طریقې سره داسې کمزوری کړی دی چې ډېر خلک نه غواړي چې دا نظام مثبت شي. یغه وجه دا چې دولت په میش باندې چې کله د وار ان ټیرر روغی په دانه بعد په میش باندې دغه نظام سره نور ډیر زیات داسې قانونونه دي چې په میش باندې لاګو دي پکې د سیول پاور چې کوم دی چې په هغه کې یو کس بغیر به تفتیش نه نوې دین پوره څوک چګولای شي، سکیورټي ادارې چګولای شي. لکه ځنې داسې عوامل دي چې هغه هم نه غواړي چې دلته اقدام ریټ بحال شي او چې کوم ډي سي دی د میش ډي پی او دی هغه هم خپل کمزورۍ شو کړی دي دی په رنګ اکټیو نه دي او د میش چې کوم نوی پولیس چې کوم زم شوی دی د مخکې صدور په غاکه و بیا اوس پولیس شو هغه څه داسې پراپر ټریننګ نه دی شوی او داسې ټیکنیکل کاسونه هم نشته پکې انویسټیګیشن په رنګ نه کیږي او غټه وجه دا ده چې دلته چې کومې لښکرې کیږي دا هغه زوړ سیسټم له د میش په ذهن کې نوستی. دلته باقاعده سیمینار نه دی شوي چې دغه نوي نظام نه خلک خبر شي او نوي نظام ته خلک ته دومره ډېر خلک ته دا فایده نشته معلومات نشته چې په دغه نظام کې زه څومره سیف یم. لکه دی په زوړه نظام کې ځون سیف ګاڼي په نوي نظام کې ځون سیف نه ګاڼي حالانکه دا ډېره غلطه خبره ده. په زوړه نظام کې ذمهواري و د تو خپله وه، په نوي نظام کې ذمهواري د سټیټ او د سټیټ د ادارې ده. د اجمل خان خبرې تو څه واورېدلې چې تو څه په ګوته کړل چې کومې واجې دي چې په هغه واجه باندې دلته د ریاست چې کوم ریټ دی هغه نه بحال کیږي. خو دلته یوه غوټه خبره دا هم ده چې کوم لوکل نمایندې دي بلدیاتي نمایندې چې ورته یایي چې دوی په 2022 کې الیکشن وشه هغه خپل اختیارات چې کوم هغه یې نه وپېژندل. دی په کچارۍ باندې قبضه نه وکړه، په کچارۍ باندې هغه زوړ خلک چې کوم هغه په غرنګې مثبت پنجې شاخې کړي دي او انتظامیه هم په دغه کې ورسره د نورې ادارې چې کومې دي هغه دا استعمالوي. چیرې دی د لوکل نمایندې چې کومې دي هغه ور ونه غوښتلې هغې سره په دا مسله باندې ونه غږېدل. همیشه فوقیتي هغه زوړه خلک ته ورکړه. نو دلته تاسو ته پته ده چې څومره سیاسي میچورټي نوي رغلې سیاسي پارټۍ نوي مثبته شوې د کوم لوکل بلدیاتي نمایندې چې کومې دي لوکل حکومت چې کوم دا نوي ژڼې ګوره ده دا څومره نوي مثبت. نو تر هغه وخته پورې دغه لنجې پنجې د ریاستي ادارې او د سیول انتظامیه په خواشه باندې جوړیږي د خلکو ولا کاریږي. هغه مین وجه دا ده چې دلته د خلک په 2018 یا 2017 2018 کل نه بعد د خلک په منځ کې
هغه مینه محبت چې کومه هغه سره روغی د قبایلي چې کومه د پټي وه د دغې غونډې خلک یې هغه نږدېولی سره روغی نو دا نږدېولی چې کومه دا د ریاست په ګټه کې نه وه د ریاست چې کومه دلته ادارې دي د هغې په ګټه کې نه وه نو همیشه دوی دا کوشش وکړه چې دا قبیلې او دا قومونه چې دغه په منځ کې نفرت وي دا وله نږدې نه شي ځکه چې که دا وله نږدې شي نو دلته بې انتهایي زیوتای کړی دی د دغه ریاست ډېر زیات ظلمونه کړي دي که قبایل په یوه خوله شول نو بیا خامخا د دغه ریاست نه د هغې ظلمۍ پښتنه کړو لکه څرنګه چې نن سبا ژڼې ګوره سیرین نورې وایي احتجاجي نه کړو نو په دغه وجه باندې ریاست دا نه غواړي چې دلته د قبیلې په منځ کې مینه محبت وي د قومې په منځ کې مینه محبت وي د پښتانه چې کوم دي دغه وله نږدې شي نن اجازت رس کوي پرتلونکي پروګرامونه کو سره ملاویږي په مخه شه